बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम चटोल बखैर पे अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट माने जमंगा कोर्स शुरू दे तरवसे पूरे बिमंगा 16 वीडियो गाने यानी 14 वीडियो गाने अपलोड कर दिए ठीक था नए वीडियो नंबर 15 यानी पिलसम नंबर वीडियो दा 16वीं वीडियो पावरी सरता स्वयं नो डिफरेंट टेक्निक्स टू फाइंड आउट न्यू प्रोडक्ट ठीक था यानी प्रोडक्ट आइडिया बमंगा संगा जाना राउडू मतलब द टूल्स न बगैर ठीक था हीलियम 10 और जंगल स्काउट न बगैर बमंग प्रोडक्ट जाना संग मालूम या पे हीलियम 10 और जिया जंगल स्काउट बमंग पाई की दा का रिसर्च पे का हाँ बस नई वीडियो नंबर 15 दागे तजू दागे मखी का तजमा YouTube चैनल नहीं सब्सक्राइब खड़ा वाजिद हाशमी बनु मंदे YouTube चैनल दे दा सब्सक्राइब कई जो सून हम फ्रीलांसिंग रिलेटेड पे पुख्तो जब की वीडियो दिया बता सर टूरे बदे मंदे अवेलेबल हाँ राजे बस एक्चुअली खपल नवे टॉपिक ते जो नवे टॉपिक जंग सरे दागे दजलक डेफिनेशन हो कमा अगर दादे छे मंगबा द जंगल स्काउट ची कम विंडो दा कम दागे ची कम मतलब अगा डेस्कटॉप ची कम तरह कर कीगी डैशबोर्ड چې دا غي ایکسپلینیشن بزنن تاسو کوم چې ودی کې موږ پروډکټ انالیسس په کم بیز باندې کوو پای کې چې موږ د څه ښکاری د څه اپشنونه دي نو دا به ایکچولی به پروډکټ باندې کوو ټیک دا نو راځي چې زه امیزون ته لاړ شم امیزون د غواله یو کې ولا مارکیټ ته لاړ شم ټیک دا یو کې ولا مارکیټ ته لاړم خا نت بلکشن ټایم علی نت سلو دی په دې ټایم کې لګ نت ټایم اخلي خادا کولا شو ब्रेडफोर्ड दाइने दा خپل لوکیشن چینج کړو تاسو خپل چینج کې انګلند ته وړو ټیک ده که تاسو پاکستان کې افغانستان کې اپارمل کې دا انګلند ته وړو تاسو برازګي پروډکټ به ټول شو کی وس په دلته سرچ کوم زب گیمینګ چیر سرچ کوم ټیک ده گیمینګ چیر اوکے دا ما سرچ کو ها چې دا ما سرچ کو دا ما ډیفرنٹ دا غره واغ زه اوس چې دا پروډکټ په ما دا وینینګ ثابت کېدای شي کنو نو په دې وسو کوم د جنگل سکاوټ ایکسټنشن به اپلای کوم دا ایکسټنشن بدن لوه کوي دا کته اوس بیا هم طریقه نه ل ایکسټنشن کول مارته په تیر ویډیو کې خولې و د 13 نمبر ویډیو کې آی تھنک نو هغه نه چلی ځکه کو نه بیا به زوم یو ویډیو کوم ګوره دا زما سره جنگل سکاوټ والا ایکسټنشن دی دا به ما اپلای کو ګوره دا سونم ډیټا چې دا اوس به دی ریلیټډ ماته دا جنگل سکاوټ کې مینیو کې راشي زبا ایکچولی اوس په دې باندې تاسو په کوم چې په دې کې دا سدي سس اپشنونه دا ټول اپشنونه باندې په کوم نو په دې با چې تاسو پوه شوي بیا به تاسو پروډکټ ریسرچ خپ اسانه کولای شئ یعنی ځانه وینینګ پروډکټ معلومولای شئ ها ګورې دا اوس د دقه دا شاتنه پیج نو دا غیر ریلیټډ ټول ډیټا رااله ٹھیک ده اوس په موږ په دې کې ګورو ها په دې هم زه په کوم ګور دا اولنې چې دې کنه دا غټ راټ لیکل ایوریج منثلی سیل دا کوم وي چې کوم پروډکټ سرچ کو دا گیمینګ چیر دا 197 میں په میاش کې دانی خرڅيږي سیلران ټول سیلران ټیک دا ها ایوریج سیل رینک چې ده کنه دونه رینک ته په دې کې ټیک دا 42042 ها دی وی ایوریج پرایس د دې چې دا ایوریج پرایس ته سو په 200 یورو باندې خرڅي سو په سخر سو په سخر سي دی وی چې ایوریج چې چلیږي هغه 134 دی ټیک دا ها ایوریج ریټینګ نمبر چې دی هغه ریټینګ دونه شوی دی خاص ګوره دا ماته څنګه یو نیس اوله خبره کړو چې ډیماند سونه ګوره د چې 3 ته مطلب چې د 1 تر نږدې کېږي ډیماند سی کېږي چې بیا 5 یا 3 یا 7 یا بدی کې نو میډیم ډیماند والے بیا چې 10 ته نږدې کېږي نو هغه بیا مطلب هغه دغه ډیماند نه ډیر زیات نو ماته سویل د ډیر های ډیماند والا شی به هم نه دا کوئی ځکه چې پای باندې بیا ډیر زیات کمپټیشن شروع وي ها 3 دی یعنی میډیم نو صحیح دی ها ٹھیک ده وس لاندې راځو دیتا یو خدا ایکشن والا آپشن دی ایکشن والا بدینه منګه د تل شو پلس کولې شو دا آپشن دی ټیک دا کیورډز منګه د دې کته شو نو دا آپشن دی د دې د راشو وسته د پروډکټ نیم تا ګور دا سره دا پروډکټ نیم دی دا چې کم پروډکټ کی دا نیم به منګه خای ټیک دا ګور دی پروډکټ دا نیم دی د دې دا نیم دی دا ټول به منګه خای تاسو په کلیک کوی تاسو په کولا وایو ریټ ورسوم پای دویمه سره دې ته برانډ وای برانډ ما تاسو ویلو ګور دا خبر بوزان ته یاد ساته برانډ ویریشن تاسو یاد دی ما چې په برانډ ویریشن نه ټیک ده چې یو شان دي برانډونه پکې ډیر زیات نه یعنی منګ بازان ته پکې یو کرایټیریا دا کېدو چې یو برانډ ډیر کسان نه خرڅای نو بیا به صحیح مطلب هغه پروډکټ په خای او ډیر کسان یو برانډ خرڅای نو پای کې بیا کمپټیشن جوړیږي نو ګورئ دا ګورئ روکینا دا کنه د دې جدا برانډ د دې ایکس روکر والا خپل برانډ جوړ کړل ایکس روکر دی دا فلی ها والا چې دی کنه فلی ها والا خپل د کړل او سټیل والا خپل برانډ دی یعنی برانډونه جدا دي ګورئ ها بیگزیا دی ګسره دی خپل برانډ دی ډراپیکس جدا ول دی
جی टी प्लेयर वाला जुदा दी बेस्ट TBL वाला जुदा दी ٹھیک ده برازن والا جدا دي نو ټول برانډ چې دی دا جدا جدا دي نو برانډونه موږ ته ښایي چې د کرسۍ چې دي کنه دا سوق داسې په یو برانډ باندې ډیر نه خرڅای خو اوس ګوري دا س پکې نشته کنه دا برازیل والا دوشته ګوري یو دیم خرڅای یعنی دوه پکې داشته اور یو پکې مطلب نو ټول جدا جدا دي نو لکه برانډ ویریشن هم پدې دا کې نشته خپل برانډ پدې کو جوړول شي ټیک ده زه اوس کرسۍ اورډر کوم ځان په خپل برانډ باندې خرڅوم نو خرڅول شم خو اوس پرایس ته ګوري دا دویمه پرایس مونږ ته خیر دا جنگل سکاوټ ایکسټنشن دی ودی په کومه چې یعنی تاسو بیا پروډکټ ریسرچ پدې څنګه کوئ دویمه څه مونږ ته خای پرایس خای نو پرایس ګوري دی وی په $119 دی دا سوري ډالر نو زما ډالر باندې خلا د شوی د تاسو دغه مونږ یو کې مارکیټ کې نو دا یورو دی ټیک ده ها 119 پاوند دی دا 74 باندې 74 دی دا 79 دی 138 دی ګورئ د 99 دی نو پرایس ویریشن شته پرایس اپ اند ډاون شته خو په دې کې خبره دا ده کنه چې دیو پرایس ځکه اپ اند ډاون دی چې په دې کوالټي کې فرق دی ځکه چې یو شان دي خرڅي په سو کې سپیکرې په دې گیمینګ چیرز کې په سو کې نه ما په کې اوس کم کتل دي نو هغه مطلب سپیکر واره دي نو ګورئ دیو ځکه پرایس کې بیا ویریشن شته ګوره په دې کې بګرانو می $237 والا 237 دی اور 227 دی 129 دی په خطر په زید 229 دی تاسو ما بر څه ویلو وای د دې ایوریج پرایس چې دیږي 134 دی نو 134 ځکه دی چې دا ټول ګوره څوک 74 کې خرڅي څوک 119 کې خرڅي نو دا ټول چې مطلب کمبینیشن موږ راو باسو دا 134 جوړیږي یعنی یو ایوریج پرایس دا دی نو خپل خرڅي نو پرایس دا پرایس ویریشن بم چې کوج ډیر ګډوډ پرایس نو بیا پای کې مطلب لکه خرڅول ډیر ګرانی ځکه ته بیا یو خشه خرڅې چې خشه خرڅې هغه بیا ګرانی نو څه خلک بیا ارزان ته زی نو دې ته به هم لک سوچ کوی ټیک ده ها وس راځو دریم نمبر زمون کوم آپشن چې دی هغه منثلی سیل دی ام او سیل مطلب منثلی سیل ګورئ وس دا پروډکټ په میاش کې سونه خرڅیږي دا یو سیلر نه د دې دا روکینا سپورتس ډیسک چیر والا نه دی د دیونه دا خرڅیږي په میاش کې 458 کرسۍ ټیک ده 458 چیرز دیو خرڅي په یو کې مارکیټ کې خاص مې ایکس روکر والا چې دیو خرڅي 240 کرسۍ 240 یعنی اور پلی ها والا چې دی کنه گیمینګ چیر افیس والا د دیو خسل دی وګوره منثلی سیل د 977 یعنی 977 900 کرسۍ دی په میاش کې خرڅوي ټیک ده وس دا ورسل والا چې دیوم خسل 402 دی په 150 ته تاسو په خطر راځي ډیر شي مطلب په خطر چې سونه زی دونه په تاسو سیل ګوره 240 مطلب 48 یعنی پورا ډیر شي مطلب ډیټا دا ها نو دا منثلی سیل دی نو منثلی سیل مطلب خره 400 پلس پکې ډیر دی ټیک ده یعنی 400 یو دام دی دا زموږ یو کرایټیریا ده کنه موږ وایو چې په ټاپ 10 کې د 400 پلس سیلی نو صحیح شو د دې سیل چې دی هغه ډیر سیوا ده ډیماند یې سیوا ده دا په خپل زما ټارګټډ دغه دی ځکه باندې زه د دې کنه کومه پریکټس کومه ها ډي سیل مطلب د ورځې سونه سیل کیږي ډے سیل یعنی د ورځې سونه سیل کیږي ګور دا ولنه رکینا ولا چې دی 15 چیرز خامخا د ورځې خرڅای د چې د 8 خرڅای د 32 خرڅای د 13 خرڅای ټیک ده دا شان سوان په خطر راځي ګوره د خلک سوق یو خرڅای سوق و خرڅای د 18 خرڅای ټیک ده نو د ګوره 18 والا پکې یو دی یو دا پکې 32 دی دا 977 چې د میاشتې وباسي یعنی د 32 دی یو خسلر دی د تاسو ټارګټ کولم شه دی کم کیورډ استعمالي دي څنګه بیا مونږ کاپی کولای شو ټیک ده ها دا قشان سوان ګوره سوق پکې اولس خرڅای یو پکې هم سو خرڅای زیرو پکې هم دا یو کس خرڅای نو یعنی شته پکې صحیح دا مطلب هر قسم دغه سیلز پکې دي خدا ډے سیل شو وس ګوره منثلی ریونیو ګوري تاسو شاید انور کورس کو چې دا ګوري کنه شاید انور نه دی هغه یو خبره کوي اکثر وای زما سیل چې دی کنه هغه څه دی مطلب وای $2 بلین دی $2 دی $1000 دی هغه دا نه خي چې زما منثلی ریونیو سو دا ریونیو چې دا کنه مطلب ستا ګټه پکې سونه ده یعنی تاسو زتا سو مګنه تاسو په جرنل په مینوال بازار کې پوه کومه په مینوال بازار کې تاسو وکړو مطلب ستا سره مونپلی دی واغسو ټیک ده د 2000 روپو ته مونپلی واغسو په گاډۍ کې کې خودل یعنی په 2000 روپو ته گاډۍ کې مونپلی کې خودل ستانه د ورځې د 1500 روپو مونپلی خرڅ شونه ته به خلکو ته چې مانن د 1500 روپو مونپلی خرڅ کړو د 1500 خو ته خرڅ کړو صحیح د تا 2000 انویسټ کړی وي خو په 1500 روپو کې تا وګټلې سونه نو دا اکچولی دغه خبره ده صحیح ده
نو منتلی ریونیو چې دا کنه دا د ټوټل سیل دی راغستې بیا منتلی ریونیو یا بیا چې پدې کې کمې دونه دیو غټي نو هغه جدا نیټ انکم هغه ته مونږ وایو نو دا اوس دیو منتلی سیل دونه کړل منتلی ریونیو دونه کړل یعنی دونه دغه پاونډونو دیو دا کورسې خرڅ کړي دي دی ولنه چې د 54,955 پاوند خرڅ کړي دي 17 خرڅ کړي دي دلته کې دا یو کس دی 78 دی یعنی د پکې 30 دی د پکې 55 دی ګورې دا 58 دی یعنی سیلز پکې د 50,000 نه سیواشته یعنی دا پروډکټ چې دی دا یو خویننګ پروډکټ دی ٹھیک ده نو دا مطلب د کرایټیریا کوم ځای په دې باندې زه په کومه 1 by 1 ها ډیټ فرست اویلیبل مطلب دا چې دا پروډکټ د کله نه دیو لانچ کړی دی مطلب نو دا کس چې دی کنه د 2018 نه دا خاصه 2018 نه دی خاصه د 2010 نه خاصه وره دا ایکس راکر والا چې دی کنه مطلب یو اولډ سیلر دی د 2010 نه خرڅول کوي پلی ها والا چې دی 2019 نه خاصه 21 نه خاصه 22 والا به ګورو کوي په کې چې هغه سونه سیل کوي خاصه بس مونږ ګورو کنه چې نوې سیلر وای 22 والا به تاسو کوی دا 2016 نه دی خرڅي ګوره 16 نه خرڅي د منتلی ریونیو چې دا اوسم 22,682 دا نو 22 والا به دی یو سیلر راغی ٹھیک ده ګوره 22 والا راغی یو خو سیل مطلب خو انکم دی 32,997 یورو چې دی هغه مطلب دا چیرز خرڅي یعنی د وس سیلر نوې سیلر دی بیا مطلب خو انکم دی ٹھیک ده دونه سیل دی انکم نه دی انکم برته زوس مېما ها وس ګورئ دا نیکسټ اپشن نه دی دا نیټ انکم دی اوس ماته ستوي دا نیټ انکم دی ګورئ دی اوس پر سونه غټي یعنی د چې سیل کوي سونه کنه نو پای کې دی 58 دغه غټي یورو غټي ٹھیک ده د اوس د ډے یا د دی مطلب د پروډکټ په حساب باندې دی راو باسي د 62 غټي دا یو کس چې دی 19 غټي نو دغه شان سوان دی اوس چې د نور چلته وي مال $2 خرڅ کړی دی کنه نو دوی چې $2 خرڅ وکي کنه نو مطلب دیو ته پکې پر دانه یا دونه روزي ګوره 109 یا مطلب ک پر دانه نه نو مطلب دیو د 2 دانو په حساب باندې 109 یورو روزي یا د 2 دانی په حساب باندې روزي نو دا دیو دغه دی مطلب هغه نیټ انکم دا دی ٹھیک ده نو کو تاسو د سکو چې ما دونه سیل کړل نو تاسو ته پوس کو اسن نیټ انکم سره نو بیا هغه ته بیا رښتیا خبره اله کوي دا was 169 یورو دی 169 یورو د مطلب انکم دی نیټ انکم دی ها 99 دی 105 دی 135 دی ګورې ان سو ان لاندې چې تاسو نه زی دی 2 د تو ګورې د منتلی ریونیو دونه نه دا نیټ انکم یې خده ٹھیک دی یعنی ها نیکسٹ آپشن دی ریټینګ نمبر د موږ ته څنګه را لې ریټینګ نمبر چې سونو مطلب خلک ریټینګ کوي هغه ما تاسو یو خبره کړې وګه تاسو یاد شي ما تاسو یې کړه چې موږ د 4 نه په بره ریټینګ کې راشي نو صحیح مطلب موږ ته په پازیټیو کې راځي د 4 نه په خطر راځي نو هغه بیا نیگیټیو کې راځي ټیک ده نو اکچولی ریټینګ څه دی 4.4 دی دا ما تاسو مخکې خبره وکړه 4 نه بره کې یا پازیټیو کې دی پازیټیو کې دا ټول په پازیټیو کې دی ګوره 4 نه خطر به سوق دی نشته پکې په دې لیست کې نشته یعنی پروډکټ ټول خرڅای ټیک ده 4.6 دی دا یې ها وس پیس ما تاسو یو خبر کړو ما ایمیزون په دې خپل یو پیس چارج کوي هغه ما چې تاسو ویلو ما تاسو به ټایر چې دی هغه سټانډرډ ساتي یعنی د دې چې کم ټایپ دی کیټاګوري چې دا هغه مونږه سټانډرډ ساتو نو دی و چې د دی و چې مونږه ته پیس ورو په کې 16 یورو د یو سیلر نه 16 یورو دی پیس دی 17 دی 29 دی ځکه د سیل سیوا دی د ځکه 29 راځي یا د مطلب د کورسې سایز غټي دنه 24 علی دنه 23 علی دنه 44 علی وسه 44.57 یعنی د سیل 70,000 دی نو دنه 54 علی ان سو ان لاندې پیژن په ټیک ده هر رینک چې دی اوس په سیلرز کې رینک نمبر چې دی د 16,722 دی او سو ان دغه په خطر راځي دا په ټول سیلرز دی ادي رینکونه هم دی ها وس کیټاګوري لاست ون دی نو کیټاګوري چې دا هغه هوم ان کچن پدې کې راځي یعنی یا به تاسو اپیس هم ورکول شي خو هوم ان کچن کې ثابت کیټاګوري وشي دا نو په هوم ان کچن کیټاګوري کې دا پروډکټ راځي نو امید کوم چې تاسو په دې دا کم جنگل سکاوټ والا دغه چې دی ایکسټنشن چې دی په دې تاسو پوښوي او چې تاسو پروډکټ سرچ کوئ او دا غیر ریلیټډ تاسو دا ډیټا راځي نو تاسو په دې باندې بیا ډیر زیات خپويږئ ټیک ده تاسو دې څنګه دا کته هم شي دا یو اپشن درته به بلو خمه ګورئ دیو کوی چې ریټینګ کنه ګورئ ریټینګ تاسو په دې باندې کلیک کوئ ریټینګ یا موږ وایي چې دا پرایس چې دی
یا دا مطلب کوم دغه چې پروډکټ چې دا چې په دې کې کلیک کوم پروډکټ ته ډایرکټ ایمیزون ته لاړ شم ګورئ نو ماته دلته وخی شو بکی دا درالما 74 یورو باندې د خرڅې دا چیرته چې کومه ګورئ دا او د ریبل په دې کې بیا ډیر پرخه دا کم چې ګران دی نو ګورئ دا وګوره دا تاسو چې کولای شئ ګورئ کوالټي دې چې کیږي هر سره بیا چې دا کم بل یو دی دا هم تاسو چک کړئ دغه شانتي دغه شانتي چې تاسو څه ګورئ په دې باندې کلیک کوئ ځئ هغه پروډکټ بیا چک کوئ ټیک ده او چې کم یو پروډکټ تاسو سم سرچ کړئ نو هغه باندې جنگل سکاوټ والا ایکسټنشن رن کوئ او دا وینډو په دې باندې ځان پوه کړئ دا کم ډیشبورډ چې دی په دې باندې ما 1 by 1 پوه کړئ کبي هم چاته سم مسئله نو کمنټ کې تاسو وکړئ وسه پوری خپل هوست واجد هاشمی له اجازه ورکړئ د الله په امان